نن یو بل ویډیو سره تاسو راغلم چې څنګه کولای شئ خپل مارکیټینګ، کانټنټ کریشن، خپل پروډکټیویټي د ډیجیټل ټولز له وسیلې تاسو قوي کړئ. د کوم مختلف ټولز اوله کې راځو چې څوک خلک غواړي یوټیوب کې خپل ویډیوګان اپلوډ کړي. اکثر هغوی په دې ټایټل جوړولو کې ډیر مشکل لري چې سره هم د دا ټایټل ولیکم، چانه واخلم، چانه وانخلم. نو اولینی ټول چې زه تاسو ته معرفي کوم هغه د یوټیوب ټایټل جنریشن ده. دلته چې تاسو راشئ وګورئ title-generator.com. تاسو کولی شئ هر رقم ته ټایټل سمري غواړئ، سلوګان غواړئ، بلاګز غواړئ، یوټیوب ویډیو بوکس وایي. موږ یوټیوب ویډیوز پلان او ټارګټ و، نو دلته به کلیک کوو. ما نه دوه شی غواړي. کیورډز شی دي، کوم داسې پوینټونه دي چې هغه ته د ټایټل کې خپل غواړئ. دویم لږ زر معلومات ورکړئ د باره کې. مثلا زه راځم دلته لیکمه ګرافیک ډیزاین، دا یې ما یو کیورډ شو. 2025 دا یې ما بل کیورډ شو. کریټیو دا یې ما بل ویډیو شو. دلته ډسکرپشن کې به ولیکم زه چې بس جنریټ باندې به کلیک کوم. ډسکرپشن مو ورکړل لږ معلومات او یو څو کیورډز مو ورکړل چې کوم ورډز باید هغې کې شامل اوسي. اوس ګور څو دانې ماته راکړل، وایي 40 دانې ټایټل موږ تاسو ته جوړ کړي دي. ګوره 2025 کریټیو Design Innovations, 2025 Design Inspiration, Graphic Design and 2025 Updates. اکثر د دې هغو نه افیکټیو نه، هغو نه دلچسپه نه کومه څه چې ته غواړې، مګر آیډیا ته نه اخیستلی شي چې دا شی ویل غواړي، زه پکې څه اضافه کولی شم، څه نشم کولی. Graphic Design 2025 What's New, Graphic Design Trends in 2025. دا هغه دي چې ته کولی شي ته نه هم خپله استفاده کړې، هم آیډیا ته نه واخلې. شو مور باندې چې کلیک کوم مخکې 24 ول، اوس 48 40 دانې نور هم درته ولیکل. نو ته کولی شي چې دې نه خپل د یوټیوب ویډیوګانو ته، فیسبوک ته هم استفاده کولی شي چې ټایټلز ته نه جنریټ کړي. اوس دویم سټپ کې راځو، ټایټل د پیدا کو، یوټیوب ته د ولیکو. ته څنګه کولی شي چې رایټ کیورډز انتخاب کړي. کیورډز اول وایي څه ته، هغه لغتونه چې خلک زیات سرچ کړي دي د همغه مطابق ویډیوګان ورته راغلي دي. مثلا که ته اوس ګرافیک ډیزاین سرچ کوي، صحیح ده، ګرافیک ډیزاین ریلیټډ ګوره ګرافیک یو کیورډ ده، ډیزاین یو کیورډ ده، کریټیویټي یو کیورډ ده، ډیزایننګ کیورډ ده. اوس مثلا که ته فریلانسنګ سرچ کوي، آنلاین ارننګ یو کیورډ ده، ورک آنلاین یو کیورډ ده، ارن منی آنلاین دا کیورډز دي چې دغه سرچنګ څوک کوي نو هغه فریلانسنګ جابس یا فریلانسنګ کارونه ورته راځي. دې ته کیورډز وایي. اوس ته دا کیورډز څنګه پیدا کوي چې د خپل ویډیو مطابق دغه کیورډز سره ولیکئ او هغه سرچ کې نفر ته راشي. مثلا تا به ټایټل یو شي مګر هغه ایګزیکټ ټایټل څوک اکثر خلک نه سرچ کوي. بعضې کوم پرابلم چې څنګه زه کولی شم دا کار وکړم، نو هغه مشکل چې کوم هغه غواړي د هغې حل لارې چې تا ویډیو اوسي ته هغه ټایټل کې ټول شیان نشي لیکلی، بیا کیورډز کې لیکئ. نو هغې دپاره ته راځي کیورډ ټولز لرو موږ، keywordtool.io. مثلا اول خو دلته تاسو سرچ کوئ ګوګل کې، یوټیوب چې هر یو تا خوښوي ته اول به هلته کومه کې چې ته اپلوډینګ کوئ هغه به ته انتخاب کړئ. کیورډ به ورکړو ورته. مثلا موږ و چې شی ګرافیک ډیزاین و که نه، ګرافیک ډیزاین موږ کیورډ ورلډ وایډ ټول و انګلیش کې و، بس صرف سرچ پې کلیک کړه. سرچ دی چې کلیک کړو دلته ګوره تا ته څو دانې 680 کیورډ لسټ تا ته راوباستو. ګوره ګرافیک ډیزاین فل کورس یو کیورډ ده، کورس کیورډ ده، ټوټوریل کیورډ ده، ګرافیک ډیزاین پورټفولیو کیورډ ده، بیسکس ډیزاین ته کولی شي چې څونه هم ای آی ګرافیک ډیزاین، ای آی ټول فار ګرافیک ډیزاین، دا ټول کیورډز دي. ته ګورې چې کوم کیورډ د تا ویډیو سره ډېر میچنګ کوي هغه به ته راوباسې او خپل ویډیو کې به ایډ کړي. لوډ مور 100 دانې دا یې ښودلي، دغسې 680 دانې کیورډز دي چې ته اوس راشې دلته مثلا ولیکې کرپټو، څو دانې 219 دانې، دا ټول کیورډز دي. کرپټوګرافیک کوډ، کرپټو کرنسي ډیزاین، کرپټو کرنسي ډیزاین ټو کیپ، کرپټو بیټکوین، بل رن 2025. دا ګوره ټول کیورډز دي. دې ځای نه ته کولی شي چې دا بیا واخلې او خپل ویډیو کې اضافه کړي. دلته تا ته یو بل شی هم ښیي ټرند، چې څونه دا ورډ ټرندز کې ده. ټول یې درته نه ښیي مګر بعضې ګوره ښه ښایسته تا ته نمبر یې ښیي چې 2% دا ټرند کې ده. ته دا کولی شي استفاده کړي خپل ویډیو کیورډز کې. نو دغه ځای نه کولی شي ډېر ښه کیورډز ته راجمع کړي
او خپل ویډیو کې اډ کړئ چې هغه د خلکو سرچ کې په اسانۍ سره راوځي دا ویډیو. اوس اکثر خلک موږ سره مشکل شکل لري غټه ویډیو ریکارډ کړي، هغه ماینس نه بیا شارټ ویډیوګانې جوړولو کې ته نه وخت لګیږي یا زیات وخت په صبر کوي چې والا نن کوم سبا کوم. نو دې لپاره ډیر ښایسته یو ویب سایټ ده، ته کولی شې دلته راشې خپل لانګ ویډیو اپلوډ کړي او هغه لانګ ویډیو نه دی شارټ ویډیوګان راخلي، نه تنها صرف ویډیو راخلي، هغه ټریکینګ هم کوي او کوم ځای چې زیات لیدل شوي دي، کوم ځای کې چې زیات انټراکشن د خپل درته جدا کټ کوي او تاسو درکوي چې دا واخله خپل ویډیو کې د اپلوډ کا خپل شارټس سوشل میډیا لپاره ټیک ټاک شو، فیسبوک شو، انستګرام شو، ریلز او شارټس شول، هغه کې کولی شي په اسانۍ سره خپل ویډیو کټ راکټ کې ته نه کوي اتوماتیک تا ته کوي. نو کولی شي دا ټول هم استفاده کوي خپل شارټ ویډیوګان لپاره. دا خوشول دی ویډیو اپلوډینګ، ویډیو سره رقم ته تاسو سوشل میډیا سره مینج کړئ، دغه ټول شول. یو بل ټول بعض وخت موږ عکس اخیستی اوسي یا یو ځین هم را ډاونلوډ کړی اوسي، هغه کې یو اضافه آبجیکټ دی هر څه چې نو د هغې لرې کولو دپاره موږ خپل یو دوست ته میسج وکړو چې هلکه ته ګرافیک ډیزاینر یې د عکس کې دغه پوینټ اضافه ده د اخواته که راته یا خپله سرچ کوو څه نه څه وکړو خراب یې کړو. نو دې دپاره ډېر ښایسته یو ټول ده د ان پینټ په نوم، دې ته به ته لاړ شئ خپل عکس په اپلوډ کړئ. اوس دا عکس ما اپلوډ کړو په همدغه ان پینټ ویب سایټ کې. زه ګوره هم برش سره انتخابولی شم، هم داسې لیسو ټول سره، هم پلګینو ټول سره، خو زه خپله برش پریفر کوم. نو زه راځم مثلا زه دې عکس که غواړم چې دغه نفر زه اخواته کړم، زه به دا په برش باندې داسې پینټ کړم مکمل پینټ مې کو. نو زه راځم ایریس، ډېر اسانه، بس ایریس بټن باندې به کلک کړئ، هغه چې کوم خپل پروسس ده ګوره هغه نفر یې د عکس نه ډیلیټ کړو، دا د اے آی په تر باندې کوي. نو کوم شاته چې بیکګراوند هغه بیرته فل کوي درته، نو هغه هېڅ مشکل تاته نه جوړوي چې عکس دی یا خراب ښکاره شي یا مات شي یا هر څه چې اوسي. ډېر اسانه ټول د کولی شي خپل ډیزاینز کې کوم ځای کې چې تا ضرورت اوسي ډېر واړه کارو کې ته نه خواته کولی شي. دا ګوره یو بل عکس ما پکې اډ کو، ټول هر څه صحیح دي، خو دغه کښتۍ ما ته اضافه پکې ښکاري، دا به زه برش کړم او اریز باندې به کلک کړم، خلاص اریز شو. نو زه دا عکس د ځای نه ډاونلوډولی شم او خپله استفاده کولی شم کوم ځای کې چې د ما ضرورت دي. بعضې وخت کې موږ ته ویډیوګانو کې یا عکسونو کې آیکنې پکار اوسي چې کله ته خبرې کوې، هغه خلک عموما چې ویډیو ایډیټینګ کوي د خبرو مطابق هغه آیکنز اضافه کول غواړي. نو هغه آیکنز د کومه کې دلته موږ ښه ښایسته ویب سایټس لرو د فلټ آیکن په نوم، فلټ آیکن دا ده. نو هغه کې فری آیکن هر څه شته ده. مثلا آیکنز ته به زه لاړ شم او سرچ به کوم شی بک، چې بک مې سرچ کړه ګوره 2000 رزلټ د بک ما ته راغل. زه دا هر یو چې ضرورت اوسي زه کولی شم استفاده یې کوم، ډاونلوډ یې کوم، دا ډاونلوډ آپشن لري، ډاونلوډ یې کړه استفاده یې کړه خلاص. هر یو کیورډ ته ورته ورکړې، مثلا هاوس، نو هاوسز تا ته راځي، مثلا منی پیسې ولیکو، د پیسو مطابق آیکنې تا ته راځي. اوس خو دا آیکنې ټول سټیل دي ولاړ دي، موږ څنګه کولی شو چې هغه آیکن استفاده کړو چې کوم حرکت لري. بعضې ویډیوګانو کې ګورې هغه آیکن حرکت لري، هغه خلک کوم ځای نه راخلي. نو هغې دپاره موږ لاړ شو ولیکو لورډ آیکن. نو لورډ آیکن ته چې راشئ دې کې ټول انیمیټډ آیکنز دي. اوس که زه ولیکم منی پیسې، ګور دا ټول انیمیټډ آیکنز ته کولی شئ چې دا واخلئ او استفاده یې کړئ. که چیرې فلټ غواړئ دا آوټلاین نه اوسي ته فلټ والا استفاده کولی شئ. ټول داسې انیمیشن لري. بعضې کې ګوره دا پرو او فری هم لري، ته فری هم ډاونلوډولی شئ، دلته پرو آیکن نشته ده، او چې کوم په پیسو دي هغه سره پرو آیکن به ورسره موجود دي. ما په خیال دې ځای نه موږ فلټر کولی هم شو، فلټر ته راشو، فری آیکنز باندې به کلیک کړو، چې کوم هم فری دی هغه ماته وښیه. دا آیکنز چې دي دا فری دي، دا کولی شم چې بغیر د دې چې د ویب سایټ کې زه سبسکرپشن واخلم استفاده کوم. انلاین ټایپ غواړئ دې کې خو موږ ګوره دا د ګریډینټ ټایپ غواړئ، دا تاسو د ګریډینټ ټایپ شو کولی شئ ښایسته انیمیشنز را ډاونلوډ کړئ او په خپل ډیزاینز یا هر څه کې چې هغې کې استفاده کوئ. موږ سره یو بل مشکل چې جوړی هغه عموما زیاتره وخت بیکګراونډز جوړی. څنګه زه کولی شم دا بیکګراونډ
خپل د عکس نه ډیلیټ کړم بیا هم ډیزاینر ته ضرورت کیږي یا فوټوشاپ سافټویر ته ضرورت کیږي یا ډیزاینینګ چې کوم هم ټول سره تاسو عادت یې کچېرې تا بیخي چې زده هم نه اوسې که نه ته کولی شې ډېر په اسانۍ یو کلیک سره دا بیکګراونډ دی ریموو کړې. اوس راځو مثلا راغلم چېرته ریموول ډاټ ای آی ته زه کوم عکس چې اپلوډول بیکګراونډ یې ریموول غواړم یا به یې اپلوډ کړم یا راشم چې هر چېرته اوسي دا عکس په ډراګ اینډ ډراپ کړم. بس ګوره دغه بیکګراونډ دا کورس عموما د تمنیل ما د یولارنا کورسونو نه راغستی ده ګرافیک ډیزاینینګ کورس. ګوره ټول هر څه یې نه ریموو کړل. اوس دا زه دوه قسم ډاونلوډولی شم یا د پریویو شکل باندې چې لږ بلر ښکاري یو های کوالټي باندې تاسو های کوالټي کې که چیرې ډېر فوټوز تاسو ریموو کول غواړئ مثلا ګوره 40 ایمیجه 50 200 ایمیجه 500 ایمیجه نو بیا پیمنټ وکړه که نه یو دانه د ورځ که ضرورت اوسي ته کولی شي فری ساین اپ کې د هغه یو دانه ورځ کې کولی شي چې ریموو کې بیکګراونډ او ځان ته خپله په کوم ځای ایډیټ کې یا عکس کې د په کار اوسي استفاده کولی شي. نو دغه بعضې ډېر مهم ټولز هغه خلک چې کریټرز دي او پروډکټیو اوسېدل غواړي او خپل مارکیټینګ ټولز استفاده کوي نو امید لرم چې څه زده کړي اوسي. دوستان سره شریک دا ویډیو چې کوم هم په دې برخو کې کار کوي او د هغوی کار تیزوالی کې هغوی سره کومک کوي.